زه د نيري د دوی چې زموږ کې پولیس کې و مانه زه وته غلې ولاړم څلور وته نشولې وخت بل کم اخلي خبره او ما زه رښتیا شته ستې چلو ما کوم ډېر خبرې وکړي ګوره تاسو رانه تاسو د شي کوله بیا برانه هلال سیم تاسو کې ولي خان سیم او تاسو له زته تاسو کولای شئ بيخي تاسو سره دوه دوه منډه زیات وخت نشته دینه پس زه راغواړم بلکې یو شیر به دی رحمان د یار په مینه لیورې يم زه رحمان د یار په مینه لیورې يم اوس حیران يم چې رحمان يم که جانان يم زه راغواړم د دینه پس ملک یاسین د مومند اولسی تړون جنرل سیکرټری چې هغه راشي ملک یاسین ساحل په مختصر ټکو کې خپل کتاب وکړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د غونډو له مخ کې زه د صفاجي صاحب ډېره شکریا ادا کوم او دلته چې کوم راغلي سپین روبي دي غونډو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زه حاجی یاسین ساحل الحمدللہ تاسو د سینیټر صاحب دا څلور پنځه کالو پرې رہی دي د دې خاندانی پس منظر خو تاسو وکتلې الحمدللہ د پلار نیکونه دې په خدمت کې را روان دي او خدمت کوي د قوم سره خو زه نن یو ریکویسټ به کوم سوال به ورته کوم او ستاسو په وسادت سره د دې حجرې د دې میدان چې کوم یوسف حاجی صاحب ځای دی واده وفات شوی ونه پاتې کېږي زما جنوبي درې ته زه د سینیټر صاحب نه دوه ځله مخکې مې هم سره ملاقات کړی یو ځل دوه ځله او لږه ګیله مې پرې وه هغه نه مته وسو کړله نو هغې وویل چې بالکل زه لږ مصروفیات مې یا بیمار وم خو زما جنوبي درې سره بالکل وخت د سره زیاتیات شوي دي زما جنوبي درې ته اوسه پورې نه یو سړک نه یو ډسپنسري نه یو اسکول الحمدللہ زما مشرانو د ډیرو مشرانو سره وګپ وګتلې دي او موږ د خپل مشرانو په نقشې قدم به ان شاء الله وسمزو مخکې تلي او بیا به موږ زه هم دغه هیله لرم د سینیټر صاحب نه په موجوده هر څه پوزیشن دی شته پنځ شته نه شته څه شته یا نه شته خو ان شاء الله چې څنګه زما مشرانو تاسو سره مخکې مرسته کړې ده ان شاء الله به سید په می صافي نن نو موږ تاسو سره د مرسته کوو او دا اله ساتم چې ان شاء الله زما د جنوبي درې د قوم می صافي لپاره به دا به تما سره واده کې چې ان شاء الله د سړک زما غوړ 17 کیلومتر سړک دی سلور تو ویلنا یا درې تو ویلنا زما شمسی د وګ کمې دی راته د اسکول کمې دی راته د ډیسپنسری کمې دی راته اسپیټال نشتا بنیادی سہولتونه مسولیت نشته نو په تا دغه ځکه چې سنټری ایم ان ای چې ایم پی ای تاسو له خاندان نه نو ستا حیثیت د مور او پلار دی هو دا دا چې تاسو وخت سره د دې قوم یو یو کار د ته معلوم دی چې کوم دی کې د څه ضرورت دی او څه شی په کار دی نو ان شاء الله چې څنګه د جنوبی دری د ساحل قوم خیر ساتي د سی ودا تو اړو تاسو خیر ساتي ان شاء الله او موږ په تاسو باندې فخر کوو چې تا کوم خدمات کړی دی وفاق د پارا د وفاق د پارا په لزل په جنسانو کې الله تعالی موږ له او زو فخر کوم په دسي بادرانو په دسي ځوانانو شغا الله تعالی دی نوم الله ولا ورکړ هلال او الله تعالی ولا آغا امتیاز ملور کو چې هلال امتیاز ته وي په دا زمونږ د قبایلو لپاره او به خصوصا د مومن قوم لپاره دا دې راته یو د فخر خبره ده زه چې زما په من نوم بچي چې په کوم سرکاري پوسټ باندې لګیدلې زما په دا سینا دا په دې رلوي شي بچي وای چې نوم مومن خو به پروت دی کنه او بیا الحمدلله دسي تکلیف پورا نہیں د خدمت د جذبینا سرشاد دا نو ان شاء الله څنګه زما مشرانو مخکي او سره مرسته کړی دا غوښ بهم کو او د دینه باد به مسر کو خدا واده برا سره کې چې دې زل لبا زما د علاقہ با پس باندې نه پری دي او دې تی لپاره با د ترقې پورا پورا کوششونه کې د غیله تا ساتم او تاسو په وسادت سره والسلام حاجی یاسین ساحل ته مالک یاسین ساحل